دا د زلا مومن بایزی تحصیل له کوداخل دا کوم اجره چې تاسو ښکاری دا یو تاریخی اجره را عادل تک ډیر تاریخی خلکو ناست پاسته کړي دا چې په اغه کې اډی مولا صاحب د تورنګزو اجی صاحب هغه په دې کې دلته کې ناست کړي دا او چکنور مولا چې کوم مشهور شخصیت دی نو اغه دلته کې ناست کړي خلکو پیدا شو په هغه وخت کې سل با پلار چې هغه خپل هغه یو عالم وغټه باچا خان سره هغه وخت کې یو زیدا شو حج ته تلو پیدا پیدل تلو نو بیا پلار کې باچا خان ورته ویلو چې ستا یو زوی به مال راکې چې زی په ترګزو کې په دمانه د تعلیم وکم بل سیال سیب خپل غټ لیکوالو هغه درې دېرش کتابونه لیکلي سیال سیب د غزاګانو د وخته پورې په مومند کې اوسېده د دې نه وروسته بیا دا لاړه هلته په کابل کې چې مشاور شو نو دا بیا هملته اوسېده هغې نه وروسته بیا وزیر صاحب محمد ګل خان وزیر صاحب محمد ګل خان چې خبر شو چې دغسې د ده نوم یې واورېده او ده سره دا وکړ نو هغه بیا دا وغوښته کابل ته سیال صاحب دوی درې ورونه وو یو مولا جان نومېده یو جعفر خان چې هغه زما پلار وو او یو سیال میرا جان د مشهور ورور وو نو دا درې ورونه وو د دوی پلار او ترونه چې دا څلور کسانو هغوی یو په دې نورلس سوه دیارلس کې اقرب ډا کې کومه غزا جنګ وشو د انګرېزانو سره په هغې کې شهید شو طاهر جان نوم یې و د سیال صاحب اندې کې یو بچی وو ډېر اعلی تعلیم یې کړی وو په هغې وخت کې امریکا کې دا په ټول یونیورسټۍ کې دا ټاپ اکثره دا قومونو به چې راپاسول نو کوډاخېلو ماسل خان بابا او زمونږ عجیب ملک عمر او میجان بابا زمونږ نیکونه دوی دا کاډې صاحب راغې هم دوی ته به کېناسته چې تاسو مونږ له دا قوم راپاسوئ که چکنور مولا صاحب راغې هم دوی ته به کېناسته نو چې کومه جګړه شوې وه دلته کې په اقرب ډاک کې نو دا دې که غونډ سره چې کوم دا غر دی دې ته غلو غونډ وایي که نه نو دا خبره ما د نیا نه مورېدلې وه هغې چې د هغې به ورته دا خبره کړې د دوه پریز جیزونه به را تلل دا پخواني چې کوم جیزونه چې په دې غر باندې به بمونه غورځول نو دا جګړه همدې ځای کې شوې همدغه ځای کې شوې صاحب دغه حجرې سره ستاسو یو بل تاریخي خبره تړلې ده عجب خان افریدي وایي چې دالته کې محبوبتیا عجب خان افریدي دی دا شهزاده خان دی او دا لکه سیال صاحب دی دا ایوز خان ما د شهزاده خان نه شهزاده خان د خولې دا خبره خپله ما اورېدلې وه شهزاده خان دا یو ورځ چاته پوښتنه وکړه چې دا عجب خان دا میمه چې تختوله دی څنګه تختولې وه که نه نو هغه داسې مسکۍ غوندې شو ویل عجب خان خو مشهور نوم د هغه یادېده خو ویل هغه ما تختولې وه هغه نه وه تختولې وه